تازه خلیلزاد څه ویلي دي درس په دې ویډیو کې وګورئ. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزارت څنګه استازي زلمی خلیلزاد چې افغان مور او پلار پیدا دی وایي د مور د وصیت په اساس به افغانستان ته تل توجه لري او د خیر راځي هڅه به یې کوي. خلیلزاد د افغانستان یو خصوصي تلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې له طالبانو سره د امریکا د سولې خبرو او معاهدې په اړه هم مفصلې خبرې وکړې. نوموړي له افغانستان څخه د امریکایي سرتېرو وتل افغان خاورې د القاعدې په ګډون د نړیوالو ترهګرو ډلو لخوا د نړۍ پر ضد د نکار اخیستو په اړه د طالبانو تضمین د یو نوي ټولګ دونه اسلامي دولت پاړه د طالبانو او نورو افغان لوریو مذاکرات او په افغانستان کې دایمي اوربان د طالبانو او متحده ایالاتو د سولې خبرو او معاهدې سلور اساسي ټکي وګڼل. دغه امریکایي استازي له یادو ټکو څخه د لومړنیو دوه ټکو په اړه مثبت نظر درلود. د بین الافغاني مذاکراتو د ناکامۍ په اړه یې تر ډېره پر بې واکه شوي ولسمشر اشرف غني واچوله، خو په دې اړه یې ځواب روښانه نه و چې افغانستان به دایمي اوربان او سولې ته ورسیږي که نه. خلیلزاد هیله وښوده چې اشرف غني له هېواد څخه د ناڅاپي وتو او د ده په ټوکیو د سولې پروګرام د ګډوډۍ په اړه د تاریخي مسؤلیت له مخې ځواب ووایه. هغه چې تر ډېره د طالبانو په پلوۍ غږېده، د دوی مخالف لوری په یو ډول ملامته او ورڅخه وغوښتل چې طالبانو سره تعامل وکړي. زلمی خلیلزاد په دې مرکه کې د سولې هڅو د بریالیتوب لپاره د پخواني ولسمشر حامد کرزي او ډاکټر عبدالله د رول یادونه وکړه او دوی یې د سولې همکاران وګڼل. دغه راز یې له نوم اخیستو پرته د مخکني حکومت یو شمېر کسان د شخصي ګټو او واک د دوام لپاره د سولې هڅو په تخریب او د جګړې په تشویق تورن کړل. د ده په خبره طالبان اوس هم ورسره اړیکې او مشورې لري او افغانستان به د ناروغۍ په بستر د خپلې مړې شوې مور د وصیت له مخې نه هېروي. خلیلزاد دا څرګندونې په داسې مهال کوي چې منتقدین یې نوموړی له پاکستان سره د افغانستان پر معاملې کولو تورنوي او د جمهوري نظام د سقوط یو اساسي لامل یادوي. ډیره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه مو راسره ملتیا وکړه. زموږ د لا ډیرو ویډیوګانو چینل سبسکرایب کړئ او که د خلیلزاد په اړه هم نظر لرئ نو زموږ سره یې په کومنټ کې شریکولی شئ. تر بیا او بلې ویډیو خبر.